کنسرت که اعلان. ما خپل انډیوال په ډېر مشکل راضي کړ چې یو وطني کنسرت ته راسره ولاړ شي چې له هغه خوند واخلو. ډېر بیروبار و، د تالار نس نږدې و چې وچ وي. ټولو سټیج ته په څلورو کتله او د هغه خواته یې زورونه وال. تا چې ویل زړه خوږو خلکو ته په دشته کې خیرات ویشل کېږي. ځوانه له وطنه راغلې سندرغاړې چې یې ښه ځان ساټ باټ کړي وو په نخرو نخرو لکه زرکه کږه وږه د ګوتو په سرو راغله. د سټیج منځ کې میک ته ودرېده په داسې حال کې چې سترګې یې مړې مړې اړولې. لومړی دا سندره وویله: ښکلی یم نازنینه یم ټوله مینه مینه یم ټوله مینه مینه یم. یو ور لکه بم چې چولی وي په تالار کې غړم سو. شور از وش پورته سو او د اوښ نڅاوې ورسره پیل سوې. چا سرونه ښورول او چا څه او څه او آن د سپین ږیرو لا لینګې رپېدې. د سندرې په ختمېدو سره یو بل بم وچوي کله چې هغې نارې کړې: زه شاپیري یم وړوکې نجلۍ یم وړوکې نجلۍ یم کله د یارۍ یم. دې سندرې زاړه و واړه په ښورېدو کړه. ځوانانو لاسونه او پښې ټکول. ځانونه ځینې ورک وه، نه پوهېده څه وکړي. چا لغتې غورځولې، چا بکسونه. لکه داوطلبانه کار په ټولو خولې راماتې وې. درېیم بم یې لکه اصلي بم رښتیا د تالار وضعیت سرچپه کړ. کله چې هغې نارې کړه: په سپینې لیچو کې مې خوند کوي بنګړي شرنګ شرنګ شرنګ. سپین ږیرو چې په آخر کې ناست او په زربیني عینکو یې ورته کتله وارخطا ولاړ سوه او مخې ته یې زورونه وال چې ترې خلاص نسي. ځوانان اړخ په اړخ لکه مار چیچلي ورته اوښتل راوښتل. د قیامت ورځ وه، هر یو په خپل حساب اخته و. پنځم به مې زما دوست ام چپه کړ کله چې هغې نارې کړه: راځه که اخلې د سرو شونډو خوندونه راځه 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 درته کوم اشارتونه راځه. زما د دوست سترګې په سر ولاړې وې. هغه د دروازې خواته زورونه وهل او نورو خلکو د سټیج خواته زورونه وهل. ما له ځانه سره وویل دا هنر هم عجب شی دی. دا یو خو یې چور لیونی کړ، تر شا زورونه وی. ما په چغو او د لاسو په اشارو ورته ویل: چیرې ځې؟ څه خبره ده؟ هغه لکه جغندر تک سور سوی و. ما ته په سر او لم کېدی چې بهر راوځه. ظالم زما شوق رامات کړ او لکه منتو د ارمان ډک زړه بار ایستلو ته اړ کړم. بار مې هغه ته ویل: څه بې شوقه سړی یې، څه خبره ده؟ هغه ویل: دا کنسرت دی که د ځان اعلان؟ ما ورته وویل: ته یې کنسرت او اعلان څه کوې؟ خوند ځینې واخه. هغه راته وویل: وخت یې را زیان کړ، د کنسرت پر ځای دې د ښځو اعلان ته بوتلم. ما چې ویل هغه به وطن را په یاد کړي، خو هغې مېرمن را په یاد کړه. زما سترګې وتخنېدې. د اریسو سپین ږیرو دیدن کله کېږي په دوو، د اریسو سپین ږیرو دیدن کله کېږي په دوو. ښکلو ته ګوري تل په څلورو له زربیني عینکو. د غاښونو لویوالي په پلمه تل خوله چړپوي، د غاښونو د لویوالي په پلمه تل خوله چړپوي. ښکلي پرله پسې مچوي د لیرې په دې پلمو.